احسان پی الاقوال خبری چکے وقول للناس حسنا پستی خبری کوا وقول للناس حسنا آ خبر کوا چاہ دے انسان رزخ میں کئینا آغے درد من کئینا بس خبر ما کوا چاہ غلطی ابو ذر رضی اللہ عنہ ربز کی پاگے بانڈے کی دے او چگوری غلام دے ورسلہ غلام جامی او پیزار او حرسا او داغا کما او خدا او دا دو خواب جامی او شان تیری تے ورتا ہوئی چا بزر دا غلام دے ستا او تا مالی کے چاو او دوانا قبل کلیو شان تیری اور دلتا تا فترا او یو زلزا قرشو ما غلام دا او چو غلام دا قرشو ما او تویج دا توری زویا ستا اگا مور چک مالی رنگ تورو دا سوا او نبی علیہ السلام دیسی ناس رہتا ہوئی چا بزر خسر رہے او پی کے جاہلی ہے وستم لوگ کی جاہلیت موجود دے فتا کی وستم جاہلیت دے تا تا دا فتح نشتا رہے چی دا مسلمان سر دا خبری نہ چلی گی او ترا صحابی عظیم باس و جاگین بعد ما چرتم دا سی خبر نہ دا کری یہ چاز لدی پی درد بنش نمی غلام تا نوینزی تا ما دا خبری نہ دی کری دا چاز درد خبری میں نہ دی کری نو دا ما غلام نہیں دا ما رور دے دا ما رور دے ذرا دا مشر رور دا ما نکشر دے دا دیو جن دا ما دا جامی لباس و خوراک سکاک دا بٹول جو شاندی یعنی خبر وارد یو زلی وارد دلا دے دا ندی کڑی لیکن نبی علیہ السلام فرمائے چرا سلور خبری دا سی دی کنے چی دی امت ننو دی چی پاک خبرو کی یو خبر دارا چی دا بل پا نصب کی عیب رائی استلا پا خبر نصب بنی پخر کول دا بیماری ہوئی دی امت ننو دی چی پخر چی کما دین سرے پا خبر نصب کول او دا بل پا نصب کی عیب رائی استل دا با کیوی خام خواب او دریم نمبر دریم نمبر دریم چغی چغی او په مړو پسې چغی ایستلو غاړی راکودلو گریوان سری کولو پالتو خبرې کولو دا تی نوزی نیکان نیکان خزی دی ځان ته خو چې کله بس داسې یو غم راشي داسې چغی او باسي ته حیران شي گریوان شلی او ځان وهي او مختلف الفاظ کوم استعمالی او سلورم نمبر خو تاسو ایمان مکمل ازدش برابر شوی دی په موسمیاتو باندې ہر یو سڑے لے گیا دے الگ موسمیات والے بھی نہیں سبال و باران کی گی یہ لکھا بس کدا خبری مکو استاد موسمیات والے جی دین یو ضروری لیو اتک کالا باران میں نکی گی اتک کالا اور ٹک دو رجی پس باران شروع شو کدے بھی مسا تھا وہ چیزا گورا منو دے خلق و عقیدی مکمل دی طرف تروانی دی یا قوم پرستی تروانی دی پا پختون کی قوم پرستی دیر پا تیزی روان دا اور دا یولی سازش دے دا غی سازش تحت دارا روان دے چې په دې ځای کې یوازې نه په هره علاقه کې ما وکتل دا تاجک برادری ده او دا چې کومه ده پلانکې برادری ده او دا پلانکې برادری ده او دورانی برادری ده دا برادریانی اوس یو ځای کېږي بیا دا برادریانی به د محلي په سر جګړې کوي بیا به د کلي په سر جګړې کوي بیا به د دې خپل غټو قبیلو په سر جګړې کوي پښتون به ختم شي او ختمېدو طرف ته روان دی دویم نه پکې د لیلن چې کوم دی نظریه په تیزۍ سره بیرته روانه شوه د لیلن په نظریه کې چې کله د لیلن نظریه ستا پر وطن کې وه په دې خیبر پښتونخوا په دې پټي باندې وه تا ته پته سبق کېدل د الله او د رسول په شان کې به ګستاخي شاعرانو کوله نن د پښتون شاعرانو چې کوم دی ګستاخي بیا شروع کړې ده اوس خو ستاسو سوشل میډیا ده په دې باندې لګیا دي ټول لګیا دي په الله او رسول پسې ټول لګیا دي په قرآن پسې ټول لګیا دي په ملا پسې په دین پسې په جماعت پسې دا صرف پښتون شاعر کړی دي مخکنی پختن شاعرانه عبدالرحمن بابا نه خټک سیب نه خوشحال خان خټک تری نه دی کړی نه چرته حمزه کړی دی نه چرته بل کړی دی نه چرته بل کړی هغه نه دی کړی دا وستا پختانه چې کوم دی دا شاعران دا ګړی وړی وای دا بکواس کوي دا ولی دا سپتر لیلن نظریه بیرته شروع شه تا په گاڑی باندې په هر دریم گاڑی باندې لیلن تصویر لگاولې ته دې خبره تا شاید چې کوم تصویر لګولې دا لیلن تصویر دی دا تا لګولې دی مخکې دا ختم شوی اوس بیرته دا شروع کو اما کورزو کې زموږ یو مرګره دی هغه یو رلم یو دغه موبایل والله مې ما ورته دا تصویر نه زره سو کړی ما ته ویل سره ټوپې په سر او دا مال هغه لک راوړي ما ته ویل چې په تاله روپې در کوم خدا کی سو کم چې راضی ده دین په دې موبایل په دې شاوله دا تصویر لګو ما ورته ویل تا پته تصویر د چا دی ویجی کرنل قذافی دی کرنل قذافی دومره اوچت شعر راغلی دا راغلی دا د عمران خان دی عمران خان دی ښه شعر راغلی دا راغلی دا د یو نظریې د پاسدار دی د یو حرامي انسان دی چې هغې ته لیلن وایي دا د لیلن تصویر تا پی لګولی په دې ګاډو باندې وګوره که نه ذریقې دی خپلو ګاډو نه ده دا نظریه د روانه ده هغه نظریه شروع شه په پښتون کې تقسیم شروع کړو
دا قوم پرستی شروع شو دا قوم پرستی به دې حد ته رسېږي ختم بمږي. نو دا یو څو خبرې چې د پښتون نه وځي د بل په نسب کې عیب راایستل او خپل نسب باندې فخر کول او په مړو پسې چغې ایستل او ګریوانونه شلول او بیا بارانونه بنوا کول بالانوا کول په ستورو باندې په موسمیاتو باندې کول دا عقیده دا نظریه ده به روانې. نو خپل زبان ټیک کړه، احسان پل اقوال، ښه خبرې کوه، پستې خبرې کوه، چا زړه مه درمن کوه. الله تعالی دې موږ په دې احساناتو باندې پوره پوره وباسي او الله دې موږ صحیح مسلمانان کړي. الله دې زموږ قول فعل برابر کړي. وامالین البلاغ.